ګرانو کتونکو سلامونه مې واخلئ، ستاسو ورور سبحان الله سبحانه یم. دا موجوده څه حالت چې دي په دې کې مې یو نظم لیکلی دی او دون چې ستاسو سره شریک کړم. عنوان یې دی لویه خدایه. لویه خدایه چې راویستی دی عذاب دی، لویه خدایه چې راویستی دی عذاب دی، د هر چا موډ خراب دی، هندو که مسلمان دی، د دې نه په لړزان دی. لویه خدایه چې راویستی دی عذاب دی. لویه خدایه، لویه خدایه د یو چا نه خفه شوې کو، د دې ټوله دنیا نه خفه شوې کو، د وخت د مسلمان نه خفه شوې کو، د دې وخت د مسلمان نه خفه شوې کو، د ځمکې د باچا نه خفه شوې. لویه خدایه چې راویستی دی عذاب دی. لویه خدایه، لویه خدایه مونږ ډېر زیات ګناهګار یو، ته مو ربي ستا د رحم طلبګار یو. زمونږ خدایه کو زمونږ نه تو خفه یې، زمونږ خدایه کو زمونږ نه تو خفه یې، نو زمونږ خدایه مونږ معافي غواړو. ته مو ربي ته زمونږ مددګار شي. لویه خدایه چې راویستی دی عذاب دی. لویه خدایه، لویه خدایه که د نومې مسلمان دی، امریکا ده که اټلي که جاپان دی، په دې ټولو انسانانو رحم وکړه. زمونږ خدایه ته د رحم نظر وکړه. زمونږ خدایه مونږ خلاص له دې وبا کړې. لویه خدایه چې راویستی دی عذاب دی. لویه خدایه، لویه خدایه نازل شوی ستا پت دی، لویه خدایه نازل شوی ستا پت دی. لویه خدایه رحم وکړه مصیبت دی. څه ډېر زمونږ تر څنګه جهالت دی، ته مو پوهه کړې په هر څه ستا قدرت دی. لویه خدایه، ته مو پوهه کړې په هر څه ستا قدرت دی. ربه زمونږ د ټولو مددګار شي. لویه خدایه چې راویستی دی عذاب دی. لویه خدایه چې